Assalamu alaikum dear student, my name is Siab or تاسو ګورئ Science Hub for I. نن زموږ ټاپک دی Physics Class 9 Chapter number 3 Dynamics or topic is Force and Change and Momentum. دا سمبل چې کوم دی اصل کې مونږ دې ته مونږ ډیلټا وایو ټیک شو او ډیلټا مونږ څه د پاره مطلب د چینج د پاره نو ډیل پی مطلب او پی خو مونږ ویل چې دا مومنټم دی نو ډیل پی مطلب چینج ان مومنټم ټیک شو نو راځو د فورس او د چینج ان مومنټم د دې خپل منځ کې تعلق سره دا وایو when a force produces acceleration in the body of mass m یو باډي دا د هغې ماس د ماسه m دی مطلب 5 kg 3 kg هر یو کېدی شي صحیح ده ماس m دی هر څه کېدی شي په هغې باډۍ کې داسې چل وشو چې فورس چې کوم دی څه چلی پکې پیدا کو یو acceleration یې پکې پروډیوس کو when a force produces acceleration in the body of mass m یو باډي دی چې د هغې ماس m دی په هغې کې acceleration پیدا شي د څه د وجې نه د یو فورس د وجې نه صحیح ده نو مونږ نیوټن سیکنډ لا ویل لکه نه بای نیوټن سیکنډ لا F is equal to ma نیوټن سیکنډ لا مونږ د څه وایي چې فورس د څه برابر دی ماس انټو acceleration ټیک شو دا زما څه شو equation number 1 F is equal to ma اوس راځو دا کم acceleration چې پیدا شو اوس دا ډسکس کوو the acceleration produced change the velocity of body from initial velocity to final velocity during time interval del t دا کم acceleration چې په دې باډۍ کې پیدا شو د څه د وجې نه پیدا شو د یو فورس د وجې نه پیدا شو دا acceleration به څه کوي دا به چینج کوي څه شی به چینج کوي velocity of a body د دقې باډي چې کوم ده دا به velocity چینج کوي د فورس پکې acceleration پیدا کو او دا acceleration به څه کوي دقه باډۍ دا velocity به چینج کوي خو velocity به د څه نه چینج کوي د initial نه واله تر د فاینل پورې خو څه ټایم به هم دې دپاره لګي نو during time t ٹھیک شو نو یو فورس دی هغې په یوې باډۍ کې acceleration پیدا کو دغه acceleration اوس څه کوي به دغې باډۍ چې کوم velocity ده دا چینج کوي په یو خاص ټایم کې صحیح ده نو راځئ فردر ډسکس کوو نو then by definition of acceleration نو موږ ته د acceleration definition معلوم دی که نه change in velocity divided by change in time صحیح ده د ټایم سره سره چې په دې velocity کې څومره چینج راځي دغې ته موږ څه وایو acceleration ټیک شو د چینج ان velocity مطلب دا دی چې final velocity minus initial velocity مطلب چې په سټارټ کې کومه velocity ده او په لاست کې کومه velocity ده نو هغه final چې کومه velocity ده هغې نه به موږ د initial velocity minus کړو نو زموږ سره به change in velocity find شي ټیک شو نو final velocity minus initial velocity divided by time نو دا زما څه شو equation number 2 کوم چې شیشه دی د acceleration value ده اوس راځو دا د acceleration چې کومه value ده دلته په equation number 1 کې د دې acceleration په ځای باندې پوټ کوو ٹھیک شو د acceleration value دلته زما څه شوه final velocity minus initial velocity divided by time نو دا راځو او دا د دې acceleration په دې ځای کې پوټ کوو ټیک شو نو put equation 2 in equation 1 صحیح ده دا زما څه equation 2 دی او دا زما څه equation 1 دی د equation 2 راړو او د equation 1 کې پوټ کوو ټیک شو نو equation 2 سره کې څه شی دی acceleration دی که نه نو د دې acceleration دا ویلو به څه وکړو د دې acceleration په ځای به ولګو نور ماس په خپل ځای چې کله موږ دا پوټ کړو زموږ څه به څه راځي F is equal to m او د A په ځای موږ دا ویلو ولګوله ټیک شو ښه نو تاسو ته ګوره اوس که چېرته دا ماس دلته دې سره په ملټیپلیکیشن کې دی د دې سره هم دی او د دې سره هم دی نو دا ماس زه اول د دې وي اف سره ملټیپلای کوم صحیح ده نو ام وي اف چې د وي آی سره ملټیپلای کوم ام وي آی صحیح ده نو دا ماس زه د دې سره کمباین کولی هم شم نو فورس از ایکول ټو ام وي اف minus mvi divided by t ٹھیک شو وس مونږ ته دا پته ده چې مومنټم د څه برابر دی د mv ټیک شو مونږ ویلي چې مومنټم د څه برابر دی د mv صحیح ده نو دلته ما هینټ لیکلی دی څه دی p is equal to mv p زموږ مومنټم دی او m ماس دی او v چې کوم دی velocity ده صحیح ده نو که تاسو دلته ګورئ دا هم mv دی که نه دی خو صرف f ورسره دی f مطلب شي فاینل نو ام وی په ځای به زه څه ولیکم پی او اف په ورسره ولیکم د دې مطلب دا شو چې فاینل مومنټم د ام وی اف په ځای څه لیکلی شم پی اف مطلب فاینل مومنټم د ام وی آی په ځای څه لیکلی شم ام وی خو زما څه مومنټم ده خو چې آی مې ورسره ولیکم نو مطلب انیشیل مومنټم نو زه څه لیکلی شم فاینل مومنټم ماینس انیشیل مومنټم ډیوایډډ بای ډیلټا ټي سینس چونکې مونږ دا وویله چې چینج ان ویلاسټي څه برابر ده د فاینل ویلاسټي ماینس انیشیل ویلاسټي ټیک شو نو
وس دا دلته به دې مومنټم باندې اپلای کوو. نو موږ وایو چې مومنټم څه شی دی؟ فاینل مومنټم ماینس انیشل مومنټم. نو مطلب څه شو چې چینج ان مومنټم کنه. ٹھیک شو؟ نو فاینل مومنټم ماینس انیشل مومنټم از ایکوال ټو چینج ان مومنټم. فاینل ویلاسټي ماینس انیشل ویلاسټي از ایکوال ټو چینج ان ویلاسټي. صحیح شو؟ وس زه د فاینل مومنټم ماینس انیشل مومنټم په ځای باندې زه شارټ ټی څه لګوم؟ چینج ان مومنټم. نو زما سره فورس د څه برابر شو؟ فورس از ایکوال ټو چینج ان مومنټم ډیوایډډ بای چینج ان ټایم. نو که تاسو ګورئ موږ څه ویلو چې د فورس او د چینج ان مومنټم تعلق وایو. نو دلته پروف شو کنه. اوس راځو فردر ډسکس کوو. دا چینج ان مومنټم ډیوایډډ بای چینج ان ټایم دا موږ څنګه ویلی شو؟ صحیح ده؟ دا موږ د انګلیش په الفاظو کې څنګه ویلی شو؟ نو راځئ ګوره تاسو ته ما ویلو چې د هرې ویلو سره لاندې ټي راغی مطلب ټایم. نو دا ویلو سره موږ دې ته موږ څه ویلی شو؟ ټایم ریټ اف دغه ویلو دا کومه ویلو چې ده. نو که تاسو ګورئ دلته یو ټایم راغلی دی نو اوس به زه څه وایم او بله مومنټم دی. نو ټایم ریټ اف چینج اف مومنټم. ولې زما سره دا کوم دغه چې د کوانټیټي دا زما څه شی د مومنټم. نو ټایم ریټ اف چینج اف مومنټم دا از ا هول چې کوم دغه دی صحیح ده دې ته زه څه ویلی شم؟ ټایم ریټ اف چینج اف مومنټم. نو په یو سایډ خو زما څه شو؟ ټایم ریټ اف چینج اف مومنټم او په دویم سایډ زما سره فورس دی. نو راځو اوس دا ډسکس کوو چې د فورس او د چینج ان مومنټم څه تعلق دی په خپل منځ کې. نو دا ایکویشن زه څه کوم؟ لږ په الفاظو کې لیکم. هینس time rate of change of momentum مطلب دا قصه of a body یو body به کنه خامخا is equal to the net force acting on the body. د دې باډي کې چې د ټایم سره کم چینج راځي دا به د څه برابري is equal to the net force acting on the body. مطلب چې به د باډي باندې څومره فورس لګي څومره net force اکټ کوي د کومره به په دې ټایم سره به د مومنټم کې چینج راځي د دې باډي. مطلب چې څومره فورس لګیدو د کومره به د دې باډۍ په دې مومنټم کې چینج راځي د څه سره؟ د ټایم سره. نو دا زموږ سره د فورس او د چینج ان مومنټم تعلق. ٹھیک شو؟ اوس فردر ډسکس کوو لا اف کنزرویشن اف مومنټم. مطلب دا دی چې دا مومنټم د کنزرو کول لپاره یوه لا ده زموږ سره. ٹھیک شو؟ نو دې نه مخکې مونږ یو څو ورډز ډسکس کوو. یو زما سره دی سیسټم. سیسټم مونږ څه ته ویلی شو؟ دا اصل کې د باډیانو یو ګروپ وي. ٹھیک شو؟ ګروپ اف باډیز within the certain boundaries پس خاص باونډریانو کې د باډیانو یو ګروپ دی. فرض که دا زما سره یو باونډري شوه. ٹھیک شو؟ بدې کې چې کوم د دې باډیانو دا ګروپ دی دا زما څه شی دی؟ یو سیسټم دی. ٹھیک شو؟ اوس آیسولیټډ سیسټم څه ته ویلی شي؟ سیسټم خو موږ کلیر کړو صحیح ده ګروپ اف باډیز within certain boundaries. was isolated system. isolated ټکی پکې راغی نو مطلب چې دا سیستم داسې سیستم دی چې د بار نه په هیڅ قسمه فورس نه لګي. on which no external force is acting. ٹھیک شو؟ څنګه؟ group of interacting bodies on which no external force is acting. باډیان خو دې یو ګروپ دی خو په دې باندې د بار نه هیڅ قسمه external force نه لګي. نو داسې سیستم ته موږ څه ویلی شو؟ isolated system. ٹھیک شو؟ اوس راځو د لا اف کنزرویشن اف مومنټم سټیټمنټ سټډي کوو چې لا اف کنزرویشن اف مومنټم موږ ته څه وایي. ٹھیک شو؟ بیان د دې بیان څه دی؟ نو دا وایي چې د مومنټم پی زموږ څه شی دی؟ مومنټم. د مومنټم اف ټو دوه باډیانې آر مور دین ټو یا د دوو نه سیوا انټریکټینګ باډیز. صحیح ده؟ دلته انټریکټینګ سره به باډیز تاسو ولیکئ. ټیک شو؟ زمانه مس شوی دی. نو په in an isolated system remains constant. یو isolated system دی. مونږ ویل چې isolated system څه ته ویلی شي؟ یو isolated system دی بدی کې چې کوم دی دوه یا د دوو نه سیوا انټریکټینګ باډیز دي. ٹھیک شو؟ د هغې چې کوم مومنټم دی دا به څه شی؟ کانسټنټ وي. ٹھیک شو؟ زما سره یو isolated system دی په هغې کې باډیانې دي او دا انټریکشن کوي. نو یا دوه دي یا د دوو نه سیوا دي نو د دې چې کوم مومنټم دی دا به زما صحیح همیشه دپاره به کانسټنټ وي. لکه څنګه راځو اوس یو اگزامپل نه تاسو ته کلیر کوم. کنسیډر ان ایئر فیلډ بلون. د هوا نه ډکه غباره مونږه کنسیډر کړه. کله چې مونږ دا غباره فیل کړه د ایئر نه. ټیک شو؟ نو دا غباره چې کله مونږه پریږدو لکه مطلب نو څه چل وشي؟ د دې نه چې کوم دا ایر دی دا بیک باندې را رواني.
ایر ته ریلیز شي کنه په بیک باندې نو د دې ایر چې څومره دا چې په څومره مومنټم سره ریلیز کیږي د ایر د دې غبارې نه په دغه عمره مومنټم سره څه چل کیږي دا غباره اپورډ مووینګ کوي صحیح ده د ایر چې په څومره مومنټم سره ریلیز کیږي په دغه عمره مومنټم سره دا غباره اپورډ موومنټ کوي نو نیټ مومنټم څه شو کانسټنټ شو کنه صحیح ده چې څومره بیکورډ دی دغه عمره اپورډ دی نو نیټ مومنټم زیرو کانسټنټ ٹھیک شو نو مطلب اصل کې دقه دی صحیح شو نو دا و زما سره لا اف کنزرویشن اف مومنټم اوس راځو نیوټنز لا ان کنزرویشن اف مومنټم وایو راځو مړه د مومنټم خلی را راوستو کله به ورسره د نیوټن خبره کوو کله به ورسره د فورس خبره کوو ټول د ریلیشن دی خو مونږ سٹارټ کړی دی مومنټم ٹھیک شو اوس راځو د دې نیوټن لا او د کنزرویشن اف مومنټم تعلق سټډي کوو چې دا څه وایي یو بل ته پر آیسولیټډ سیستم بیا د پاره نشم ویلی چې آیسولیټډ سیستم څه ته وایي یو آیسولیټډ سیستم دی د هغې دپاره دیر از نو نیټ فورس مونږ څه ویل چې آیسولیټډ سیستم به کم سیستم وي چې په هغې باندې هېڅ قسمه نیټ فورس نه لګي مطلب چې فورس از ایکول ټو زیرو صحیح شو یو آیسولیټډ سیستم دی د کم دپاره چې نو نیټ فورس دیر پار نو د دې وجې نه نیوټن سیکنډ لا انټر اپ مومنټم اس د دې وجې نه چې کوم دی اوس مونږ دا نیوټن سیکنډ لا چې کوم دی دا د مومنټم په ټرم کې څنګه لیکلی شو force is equal to change in momentum divided by change in time حقا force and change in momentum والا قسم راواغسته ټیک شو الته موږ نیوټن سیکنډ لا په اپلای کړو کنه نو دا اقا نیوټن سیکنډ لا ده او وس چل کو هغه صرف د چینج ان مومنټم سره او دا اصل کې د مومنټم کنزرویشن دی کنزرویشن مطلب څه شي چې کانسټنټ پي نه به چینج کیږي ټیک شو راځو دا پروف کو مونږ چې آیسولیټډ سیستم دی نو آیسولیټډ سیستم مطلب څه شي نیټ فورس از ایکوال ټو زیرو دا فورس په ځای زیرو اغستی شم کنه بالکل اغستی شم ځکه چې سیستم زموږ آیسولیټډ دی نو فورس از ایکوال ټو زیرو او چینج ان مومنټم په ځای د څه لیکلی شم فاینل مومنټم ماینس انیشیل مومنټم او ډیوایډډ بای ټي اوس چې ما کله کراس ملټیپلیکیشن وکړو نو زما سره په یو سایډ باندې زیرو پاتې شو او په بل سایډ باندې فاینل مومنټم ماینس انیشیل مومنټم اوس که تاسو ګورئ دا مومنټم چې کوم دی دا انیشیل دا زما سره په دې سایډ باندې په نیګیټیو کې دی کله چې زه دا د بل سایډ ته شپ کما نو زما سره په پازیټیو کې شي نو که تاسو وګورئ چې دا دې سایډ ته راشي نو فاینل مومنټم از ایکوال ټو انیشیل مومنټم فاینل مومنټم او انیشیل مومنټم به زما سره ایکوال شي نو مطلب څه شو سو ان آیسولیټډ سیستم په کوم باندې به چې نیټ فورس زیرو وي د فاینل مومنټم اف د سیستم د سیستم چې کوم فاینل مومنټم دی must be equal to initial momentum د دې سیستم چې کوم فاینل مومنټم دی نو دا به د دې initial momentum must equally final momentum is equal to initial momentum او سیستم څنګه څه دی isolated دی نو د یو isolated سیستم د پاره دا خبره یاد وساتئ چې final momentum او initial momentum به equally مطلب څه شو if no net force کچرته فورس زموږ نه لګي مومنت total momentum pt مطلب total momentum of a system cannot change د سیستم چې کم ټوټل مومنټم دی دا به نه چینج کیږي مطلب چې کم فاینل مومنټم دی او کم انیشیل مومنټم دی دا دواړه به صحیح ایکول نو دا زما سره نیوټن سیکنډ لا ان ټرم اف مومنټم ٹھیک شو نیوټن سیکنډ لا ان کنزرویشن اف مومنټم نو وروسته چې کوم دی زموږ سره بل ټاپک دی ډلټا پی اینڈ کولیجن ډلټا پی مطلب څه شي چینج ان مومنټم اینڈ کولیجن اوس د مومنټم او د کولیجن سره تعلق دی راځو فرست موږ څه ډیسکس کوو کولیجن څه ته ویل شي an event دا یو داسې event مطلب یو داسې دورانیه ده during which particle come closer to each other and interact by means of force ګوره په دې کولیجن کې داسې شی کېږي که نه چې دا یو داسې ایونټ دی په کم کې چې به دا پارټیکل نه دی اوس فرض که زما سره دوه پارټیکل دا شو نو په دې کې به دې چېر کېږي چې دا پارټیکل به یو بل ته نږدې راځي خو د څه په وجه د څه فورس په وجه ټیک شو نو by means of force چې کله پارټیکل کم کلوزر ټو ایچ ادر او انټریکشن وکړي نو دې ته موږ څه وایو کولیجن ټیک شو بس دا پارټیکل یو بل ته نږدې کته دې ته موږ څه وایو کولیجن ښه اوس کنسیډر ان آیسولیټډ سیستم یو آیسولیټډ سیستم هم کنسیډر کو تاسو یې پیژنئ اپ ټو سپیر چې زموږ سره دوه سپیرز دي پکې سپیر څه شی اصل کې 3D شیپ وي اپ ماسز m1 and m2 چې دا سپیر ماسونه څه شی دي د یو ماس m1 دی د بل هغه m2 دی ټیک شو نو زه فردر ډسکس کوو دا زما سره د سپیر نمبر 1 او دا د سپیر نمبر 2 دې ماس دی m1 د دې هغه دی m2 دا په
u1 مطلب چې په انیشل ویلاسټي او u2 مطلب چې هم انیشل ویلاسټي اپ ماس 2 کومه دویمه باډي ده صحیح ده. نو یو مطلب مونږ صرف انیشل ویلاسټي ظاهرو او اخوا مونږ وی لیکلی ده، نو وی مطلب چې کوم فاینل ویلاسټي ده. ټیک شو. نو بیفور کولیجن کله چې دیو کولیجن نه دی کړی مطلب د دیو یو بل ته تاسو که وګورئ دا باډي دې طرف ته مووینګ کوي دا دې طرف ته مووینګ کوي مطلب چې په یو په u1 سره روانه ده او یا په u2 سره روانه ده خو کولیجن لا نه دی شوی. بیا وروسته دې نه چې کوم دی یو کولیجن زما سره وشو دا باډیانې ما سره ټکراو شي کولیجن وشو. ټیک شو. m1 او m2 زما سره انټریکشن وکړو. اوس د انټریکشن نه وروسته به څه چل کېږي دا باډیانې به یوه چې کوم دی دا باډي به دې خوا مووینګ کوي او m2 والا به اخوا مووینګ کوي. د دې خوا چې کوم مووینګ کوي د دې ویلاسټي به صحیح v1 مطلب چې کوم پانې ویلاسټي دا موږ په v سره ډیلوټ کوو او کوم انیشل ویلاسټي دا موږ په u سره نور په کې څه کنسپټ نشته د u او د v. ښه ګورئ دا زما سره دوه باډیانې دي یو بل ته را روانې دي صحیح ده بیفور کولیجن. کله چې دوی انټریکشن وکړو کولیجن وشو نو دا باډیانې اوس څه کوي بیرته به یو به په دې ډایرکشن کې ځي یو به په دې ډایرکشن کې ځي. ټیک شو. نو دغه زما سره افټر کولیجن صورتحال دی. اوس راځو انیشل مومنټم اف m1 د دې m1 چې کوم انیشل مومنټم دی نو مومنټم زموږ سره برابر دی د mv. نو صحیح ده. نو انیشل مومنټم اف باډي 1 از ایکوال ټو m1 u1. ټیک شو. اوس انیشل مومنټم اف ماس 2 د دې دویمې باډۍ چې کوم انیشل مومنټم دی هغه به څه شي m2 u2. اوس ټوټل انیشل مومنټم مونږ چې اوس دا دواړه راجمع کړو زما څه شي د یو m1 u1 دی او بل m2 u2 دی. نو دا دواړه چې ما پلس کړه نو زما سره ټوټل انیشل مومنټم دا راغی. ټیک شو. اوس فاینل مومنټم اف ماس 1 د دې باډۍ چې کوم مومنټم دی صحیح ده نو m1 v1 او د دې هغه چې کوم مومنټم دی د ماس 2 m2 v2. ټیک شو. دا زما سره د یوې شو او دا زما سره د دویمې شو. اوس ټوټل فاینل مومنټم نو کله چې m1 v1 پلس m2 v2 زه راجمع کړم نو زما سره به ټوټل فاینل مومنټم دا راشي. صحیح ده. اوس فردر ډسکس کوو اکارډینګ ټو لا اف کنزرویشن اف مومنټم. د کنزرویشن اف مومنټم چې کومه لا موږ ته څه وایي چې ټوټل مومنټم بیفور کولیجن د کولیجن نه مخکې چې کوم ټوټل مومنټم دی او ټوټل مومنټم افټر کولیجن د کولیجن نه وروسته چې کوم ټوټل مومنټم دی دا دواړه به صحیح ایکولی. ټیک شو. نو مطلب څه شی دی ټوټل مومنټم بیفور کولیجن زما څه شو m1 u1 پلس m2 u2 او افټر کولیجن m1 v1 پلس m2 v2. نو دې نه چې کوم دی بیا مونږ معلومولی شو صحیح ده ویلاسټي اف سیکنډ باډي افټر کولیجن او دا لکه دا ایکویشن چې کوم دی دا مونږ بیا هر یو دپاره ارینج کولی شو. نو دا دی زما سره اصل کې ډلټا فی اینډ کولیجن کوم چې کوم مومنټم کنزرویشن دی او د کولیجن د دې دواړو چې کوم تعلق دی صحیح شو. دا زما سره یو ایکویشن راغی صحیح ده ماس اف لکه کومه باډي چې ده په انیشلی د هغې چې کوم ماس دی هغه دا دی بیا u1 چې کوم دی هغه اوله کوم انیشل مومنټم سره چې کومه باډي روانه و صحیح ده نو د هغې چې کوم ویلاسټي د هغه زما څه شی ده u1. m2 چې کوم دی دا بیفور کولیجن د کولیجن نه مخکې چې کوم دویمه باډي و د هغې ماس دی. بیا د بیفور کولیجن نه مخکې چې کوم دی د کولیجن نه مخکې چې کومه د دویمې باډۍ چې کوم ویلاسټي و هغه دا ده. اوس د کولیجن نه وروسته چې کوم د اولنۍ باډۍ ماس دی هغه دا دی. د کولیجن نه وروسته چې کوم د اولنۍ باډۍ ویلاسټي ده هغه دا ده. د کولیجن نه وروسته چې کوم د دویمې باډۍ ماس دی هغه m2 دی او د کولیجن نه وروسته چې کوم دی د دویمې باډۍ ویلاسټي هغه زموږ سره v2 ده. ټیک شو. ښه اوس راځو ایکسپلوژن. نو ایکسپلوژن زه نه ډسکس کوم صحیح ده ایکسپلوژن اصل کې د دې کولیجن اپوزیټ دی نو که په کولیجن پوه شوي نو ایکسپلوژن به اتوماتیکلی تاسو ته کلیر شي. اوس د دې ټولو ټاپکونو نه وروسته په لاست کې مونږ یو ټاپک وایو چې اپلیکیشن اف لا اف کنزرویشن اف مومنټم. دا لا اف کنزرویشن اف مومنټم دا موږ په کم کم ځای کې اپلای کولی شو. داسې کم کم سرګرمیانې دي اکټیویټیز دي چې مونږ له په لایف کې راځي او دا مونږ اپلای کولی شو. فائرنگ ऑफ रेपल बंदूक की जो गोली है صحیح ده کله چې مونږ ډس کو په دې دغه باندې صحیح ده په ریپل باندې نو اصل کې ما واسطو ګن کم بندوق ته دا غي ماس ما په کیپټل ام سره او ویلاسټي ما په کیپټل وی سره ډینوټ کړ. بولټ کوم چې ګولۍ ده د دې ماس ما په سمال ام سره او ویلاسټي په سمال وی سره.
اوس راځو پر د ډسکس کوو ټوټل مومنټم بیفور فایرینګ کله چې تا فایر نه دی کړی نو ټوټل مومنټم صحیح زیرو وي ټیک شو د ما سره فرض که دا ګن دی صحیح ده نو په دې باندې ما فایر نه دی کړی نو ټوټل مومنټم څه دی زیرو دی اوس ټوټل مومنټم افټر فایرینګ کله چې موږ فایرینګ وکړو نو ټوټل مومنټم بیا د څه برابر دی نو ام وی پلس ام وی ټیک شو نو ګوره ماس اف ګن ویلاسټي اف ګن ماس اف بولټ ویلاسټي اف بولټ د دې برابر شو ټیک شو اکارډینګ ټو لا ټوټل مومنټم بیفور فایر د فایرینګ نه مخکې چې کوم ټوټل مومنټم دی هغه او د فایرینګ نه وروسته چې کوم ټوټل مومنټم دی دا به صحیح ایکول صحیح ده نو ټوټل مومنټم بیفور فایرینګ زموږ څه شی دی زیرو او وروسته چې کوم دی هغه دا دی ام وی پلس ام وی صحیح ده اوس که موږ ته څوک وایي چې د دې ګن ویلاسټي به زموږ سره په دې ټایم کې صحیح ما فایرینګ وکړو که نه اوس د دې ګن ویلاسټي زما سره پکار ده چې دا ګن ویلاسټي به زما څه شي مطلب چې دا ګن په څومره ویلاسټۍ سره بیکورډ موو شوی دی سمال ام او سمال وي دا زما څه شی دی د بولټ ماس او ویلاسټي ده نو کله دا زما سره دلته په پلس کې دي که نه دا چې زه اخوا سایډ ته واړم دا به زما څه شي ماینس ام وي ټیک شو دا فانټ پکې ما دغه کړی دی صحیح ده سکپ کړی دی ګورئ دا ام وی به چې کوم دی دا به زما سره په یو سایډ شي او از ایکول ټو نو دا ام وی دا چې زه بل سایډ ته واړوم سمال ام او سمال وی نو اوس چې کوم دی زه ویلاسټي اف ګن معلوموم که نه نو څه چل وکړم دا ویلاسټي به ترې پرېږدم او دا ام او وی ډیوایډډ بای دا کیپیټل ام به ولې راکوز کړم صحیح ده هلته چې کوم دی ملټیپلیکیشن کوي نو دلته چې راغی په ډیویژن کې شو صحیح ده نو دا زما سره اصل کې ویلاسټي اف ګن ده دا ایکویشن چې کوم دی دا ما دلته ښه ایکسپلین کلیرلی کړی دی ټیک شو نو ویلاسټي اف ګن به موږ به څه معلومو نو کوم چې ده دغه د بولټ ماس دی او د بولټ ویلاسټي ده هغه به ملټیپلای کو ډیوایډډ بای ماس اف ګن نو زما سره به د ګن ویلاسټي زموږ څه فایند شي ټیک شو نو دا زما سره اصل کې د لا اف کنزرویشن اف مومنټم چې کوم دی فرست اپلیکیشن دی فایرینګ اف ریپل و سیکنډ اپلیکیشن دی راکټ پروپلجن اینڈ تھرسٹ صحیح شو راځو پر فرست چې کوم دی موږ تھرسٹ ډسکس کوو تھرسٹ موږ څه ته ویلی شو تھرسٹ چې کوم دی دا یو راکټ له کم اکسلریشن چې موږ ورکوو دقې ته موږ څه وایو تھرسٹ ټیک شو مخکې به بیا څه چپټرو کې راځي هغې کې به تاسو بیا کلیر شي نو ګیوینګ اکسلریشن ټو د راکټ از کالډ تھرسٹ د راکټ له چې موږ کم اکسلریشن ورکوو دقې ته موږ څه وایو تھرسٹ صحیح ده اوس فردر ډسکس کوو when rocket pushes on the gases in one direction اقا ایر-فیلډ بلون والا قصه ده کله چې وای راکټ پوش شي on the gases in one direction وای کله چې دا راکټ په د ګیسونو باندې په یو ډایرکشن کې پوش شي صحیح ده نو څه چل کیږي the gas is back on the rocket in the opposite direction راکټ چې کوم دی په یو ډایرکشن کې پوش شو نو څه چل شي دا ګیسونه په بل ډایرکشن کې ټیک شو نو که تاسو وګورئ یو په اپورډ باندې یو په بیکورډ باندې صحیح ده نو نیټ زموږ سره څه شی شو زیرو نو مومنټم زموږ څه شی شو کنزرو شو نو دا هم زموږ سره د کنزرویشن اف مومنټم یو اپلیکیشن دی نو دا all about momentum صحیح ده او د مومنټم د فورس او نیوټن سیکنډ لا مطلب دا ټول چې کوم څه دا مونږ به دې لیکچر کې کلیر کړه په نیکسٹ لیکچر کې به ان شاء الله فریکشن ته وړو صحیح ده په دې چپټر کې به زموږ سره ان شاء الله نیکسٹ لیکچر will be the last lecture صحیح ده نو ان شاء الله نیکسٹ لیکچر کې بیا فریکشن ډسکس کوو